السلام علیکم مفتی صاحب، څنګه ښه جوړې؟ یاره مفتی صاحب، مونږ په دیره کې کسان تقریبا اته نهه کسان یو. په قطر کې اوس مونږ سره امام نشته، داسې قاري راسه نشته، مونږ سره خپل مشران دي، اته رکعته تراوه کوو، نو دا صحیح ده او که غلطه ده؟ په دې واپس مونږ جواب راکړه مفتی صاحب. السلام علیکم. السلام علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلال بھائی، اترا کا تو تراوی خود سر رشتہ دینا، اترا کا تو تہجد رشتہ دے اور تراوی نشتہ دی. حضور علیہ السلام تو السلام بہ اترا کا تو تہجد کلو در رکات بے ورسر وطر کن یول سرکات دا ثابت تھی حدیث کی، لیکن تراوی اترا کا تا ترن نہ پوری چام نے دی ثابت کری. سلور وانو امامان پنزبان شل رکات دی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ پجم سرا شل رکات تراوی کڑی دی. کتا سو کی دج سکوی چاغا تراوی ورکولی شی ډیره خدا کنی شی ورکولی ناتره کا ته تراوی نشته دی. نلس رکات شته نو دولس رکات شته، پوره شل رکات تراوی دو شل رکات تراوی پوره کی الب مسنون عمل چې کم نو سر ترسیږي دی کی کمی د سر شته دی نه. او البته کو چا تعذری او شل نشی کولی او اغا سلور کولی شی سلور دی کی اغا ته کولی شاته دی کی لس کولی شی لس کی کدولس کولی شی دولس کی دا عذر په بنیاد باندې دا خبر چې اتر کا د تراوی بکو او داشته دینو دانشت دی دا تنن نه پوری چانه دی ثابت کړي چې اتر کا د تراوی حضور علیہ الصلات والسلام کړي دی. نبی علیہ الصلات والسلام شل رکعت کړي، صحابه کرامو نه سمره صحابه چې ټول نه دغه معمول روان دي، او دا غین رسو علماء کرام ترنن نه پوری شل رکعت تراوی په حرمینو کې کیږي، او د سلور وانه امامانو په نسبت شل رکعت تراوی داشته دي. لہذا دا عذر پا بنیاد باندے چی یو سڑی شل نشو کولی شپال سکولی شی شپال ستکی، شپال سنی شو کولی دول سکولی شی دول ستکی، پا والانا نشو کولی پا ناستا باندی دی کی دا ترتیب شتا دی. دا عذر ندی چی مونگا تا مثلا بہر مقن ملا بھی گی جماعت کی نو دیرہ کی دننا شل رکاتا نو جی سلویخ رکاتا سڑی ام کولی شل رکاتا تراوی او دا شل رکاتا بسرا نفل کی خوا ہاں کچاتا عذرو او معذور دی نو خیر دی معذور دا پارا رعایت شتا دی اگا چی سمرا کولی شنو اغم را دی کئی دا غفلت پا خوب دی بیدار نشوی او ساعت پسنا